बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګرانو ملګرو، د رازار آفیشل پښتو شاعرۍ د چینل نه سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو ملګرو، د رشتې او د ژوند تړون څه دی؟ رشته د خپل وجود نه جدا بل وجود کې د خپل ځان احساس دی. د لیلا مجنون قصه ده. ضرب په یو لاس لګي او درد په بل وجود کې سړی کوي. رشته څه ده؟ د انسان هغه ضرورت دی چې نیمګړتیا یې د ځمکې او اسمان په هیڅ قسمه کالو نه پوره کیږي. رشته څه ده؟ د ځمکې په سفر کې د اسمانونو نه نازل شوی هغه توان دی چې د ملا پټې مضبوطوي. رشته څه ده؟ ژوند کې د ژوند ضرورت او پس د مرګ د مرګ ضرورت دی. په لنډو دا وایم چې رشته په انساني سماج کې سل نمونه لري او سل رنګونه، او د هر رنګ خپل احساس، خپل انداز، خپل ډیمانډ او خپل آزار دی. رشته په یو شکل کې قسمت دی چې خواږه وي نو خوش قسمت دی، او که ترخه شي نو بد نصیبه. که پیکۍ نو بې سودي ده، او که د رواج شي نو تش تاوان دی. د مضبوطې رشتې نسبت خلق د وینې سره کوي، او که وینه سپینه شي نو د ابۍ راوړی به دې د پردو نه بدتر شي. دروغ به ښکاري، خو د کله نه چې انسان د ماشین دور ته داخل شوی دی او اوس د ټکنالوژي بازار ته وتلی دی، د مفاد رشته د ټولو نه زیاته خوږه ده. چې تر څو مفاد ژوندي وي نو د دې نه بله خوږه رشته نشته. ګرانو ملګرو، د ځمکې په مخ چې په کوم څیز کې آسماني او افاقي رنګ پاتې دی، هغه د احساس رشته ده چې لا تر اوسه دا احساس ژوندی ساتي چې انسان اشرف المخلوقات دی او انسانیت لویه درجه ده. د احساس اشتراک چې بدل بدل خلق څنګه را یوځای کوي، داسې د دنیا یو خصلت هم نشي یوځای کولی. دا د احساس رشته ده چې مینه رازیږوي. زه په خپل ځاني د احساس نه جوړه شوې رشتې ته سلامي یم. زما د احساس ملګرو، د رشتو په دې قطار کې یو تړون داسې هم دی چې هغه د ازل نه د فطرت او قدرت پر رسۍ تړلی دی. که ته نیک یې او که بد، کامیاب یې که ناکام، ملزم یې که مجرم، مقبول یې که مردود، او ژوندی یې او که مړ، ته د دې رشتې پر رسۍ تړلی یې. د مور او پلار سره رشته. ملګرو، انساني تاریخ او د راتلونکي زمانې امکان په دې ګواه دی چې په انساني رشتو کې د مور او پلار سره تړون لافانی دی او په هر امتحان کې بریالی پاتې شوی دی. الله دې زموږ په والدینو باندې رحم وکړي او موږ له دې د دې رشتې د تقدس ساتلو توفیق راکړي. آمین. ګرانو ملګرو، دا یو مسلسل غزل ستاسو په حضور کې پیش کوم. اگرچه د غزل په هر شعر کې جدا جدا مضمون بیانېږي، خو دا هم کیدای شي چې یو خیال د غزل په هر شعر کې په جدا جدا ټکو کې وپیلی شي. د غزل توري څه په دې رنګ دی: ستا د وجود ومه اوله ټوټه، ستا د وجود ومه اوله ټوټه، زمانه بیله شوله بله ټوټه، او ستا د ټوټو سره تړلې ټوټې، ستا د ټوټو سره تړلې ټوټې، د خدای پیرزو شوه په تا بله ټوټه، او دومره ټوټې ټوټې وجود شو زما،
دومره ټوټې ټوټې وجود شو زما ته رانه غواړې هغه خپله ټوټه او داسې ټوټه ټوټه مې سلنګ ولې داسې ټوټه ټوټه مې سلنګ ولې څوک شي شیندلی چېرته خپله ټوټه او ریزه ریزه احساس تړون غواړي بیا ریزه ریزه احساس تړون غواړي بیا نک او شیر کېږي پرې بدله ټوټه او راځه راځه چې بیا یوه ټوټه شو راځه راځه چې بیا یوه ټوټه شو ډېره تزنۍ بېله بېله ټوټه او زړګی خو هم یوه ټوټه د وجود زړګی خو هم یوه ټوټه د وجود د هر ګوګلي خپله خپله ټوټه او زړګی د ټولو ټوټو مور ټوټه ده زړګی د ټولو ټوټو مور ټوټه ده ترېنه زارېږي بله بله ټوټه او څلور ټوټې وي چې زړګی سالم وي څلور ټوټې وي چې زړګی سالم وي ټولې نیمګړې بې فضله ټوټه او ستا د وجود ما اوله ټوټه زمانه بېله شوله بله ټوټه زمانه بېله شوله بله ټوټه